30 بار شروع كسامة ده طلعك بيسي وقت خبالك خبصة وما تمايا بدل لك لا دي وقاي دي مخنا دي لقاوني سم نو ساك من راكا خا سم پنشمن دا دي وادي وريد لا سلاك دا خريدا شون دي خواد دي خواد دي شاكر لبي برو ستايز ما پشون دو تسكار شريك در سرانيم دا زستا جایداد دی چې ته شریکی ور سره غواړې پریال ټول بدن کې دي صرف دغه د خر په شان شونډې دي نور خو تا کې شی نشته اے پریال ډویټ وکړه ډویټ ډویټ وکړه چا سره ستا سره ما سره و زما اکاونټ خراب دی ډویټ وکړه لزر اوکې okay, سم چې زه ویډیو واچم کوم ویډیو سم نه دا دا چالو نم پکې وکړه خاور دا مرده خوره چې مونږ زولې وکړه خو یار نه چې زه به تا ته مرده خوره چې مونږ کومه ته مرده خوره ای امین خراب چې مونږ دا خو خراب چې مونږ دی او پلیز ته خو یار نه می عاشقیا چې زه به تا ته دادا چې مونږ کومه سم نه دا خبرې مې کوز لې نه خپه دنیا ډیر انجونې لري په ټیک ټاک کې لیکن یوازې لاس ته نه درځي مسکینه یو مې ولا کلا ستر اغلی پروانه کې ته براشي الو سلام علیکم ڈاکٹر صاحب څنګه یا شیا پریال ڈاکٹر ته مې زنګ واله ستارټیز نه خته صبر وک څنګه یا شیا ڈاکٹر پریال لازم او تا په موبایل خبرې کوم ودرې کې چې تا په موبایل خبرې څنګه کیږي زه تا سره خبرې کوم صبر سیریس سیریس ما تا په سناپ چیټ ټلیفون درکړی دی سمه الو السلام علیکم باندې ته زوام بای چې زه سلام سوري اوکي اوکي تو اوکي ولې ولاتې فن روان دي اوکي فوکي وکړه السلام علیکم ولولا وعلیکم السلام بریان څنګه ښه زه ښه ته څنګه ښه بل استاد واګان دي بریان مړه ژوند دې ورګ دې خزم ما پښتنه نه کړ چیرې ورکه الک نه مال مې ژه قسم دی بریان دې او د سیکلک مریضم قسم نه زه خو ډیر وخت ته پوس کوم ته مې ته پوس نه کوي مړه ته نه ژوند لري کې یار تاسو ما خبر وره په ټیک ټاک کې تاسو بده پر خبرې ما کوي خلک ګوري یو نو بیا غوښتل فکر کوي چې یو نو تاسو څنګه بدلک ته مکه خبره مې د تکول هغه بدل تکول ته نه کوي څه څه خبرې مرا ته کو بد کار دی ما سره سم سم ګډیږي ته پریا لګه ودرېګه خیر دې زه به دلته وګورم مړه په ټیک ټاک کې خو دې نشم کته خیر دې ودرې یو خاورې نو مکه شرمېږم نکنیکې شرم هم شرمېږي خو تا خاورې بلا ته نن تلفون ما ته وکړې راته وایي چې راته ودرېږه را خو سبا بیا درته بیا ویم صحیح ده سمه ده سمه ده بیاند پام کوه ډوډۍ دې په وخت خوره په مان خریخه الله په مان یو خاورې چې زه ځان نه دښکاره کوم دی بیا وایي خدای په مان بلا چې په سر نه څه خو الله بلا څنګه بدل اکیته مطلب زه ځان نه